سرنګ چل نور ولی اگا جوړو سرنګ ترتیب ده په چار وچ یو جوړه خو دې موړه تا کړي وا په موړه هو ډېر ګرون یې قدردان عزتمان نیو کوست سرنګ ترتیب ده غلا بادشاہ دل د مایله سم را سور کې شروع وي ته پچا پکې و وای د غلا بادشاہ دې جوړو بادشاہ تبه ګلان لغړ ګرځي خاص کوسیه